هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ودخل معه السجن فتيان، أو ننوتو دسر جيل تدوزوانان. یوسف علیہ السلام سره په جیل کې دوه ځوانان وو چې دا یو درې بچا ساقي وو او دا دوی مې نمبای وو، او دې دواړو کوشش کړو چې دا بچا مړ کړي، په خوراک کې ورته زهر اچولو. یوسف علیہ السلام چې کله دواړو ولیدو یو ورځ، د دواړو په غم کې خپو، نو تپوسې ته وکړو ولې خپه تاسو؟ أوخ بلا خبر أوكرا. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وي أو تنددوين يقينا زين وخبل زان بخوبكي چنا چولو من قرأو شراب تجولو ما. وقال الآخر أوي غبل إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا، زین او خپل ځان په خوب کې چوچت کړي مې دي په سر د پاسه ډوډۍ، تأكل الطير من چخري مارغن دغینا، نبئنا بتأويله خبر راکه مونږ ته په معنی د دې باندې، انا نراک من المحسنین، یقینا منگینو تالر دنی کاملونا. نیکامل انسان پر مخ بانی نخی نخی سنگ تو منگ تا نیکاملونا اینو، یہ دیندار سڑی دا مخ نہ پتہ لگی، دا دا اخلاق نہ پتہ لگی، دا سمر کوئی اخلاق جو اگو نہ تا پوچھو کتا سولی خپے. مصیبت خو بخپلم پا یوسف علیہ السلام، خو مؤمن نخپل مصیبت یری دنور دا وطیاد آج زمانگا غا چې مصیبت په وخت کې خبر زمړ لري کېږي، خو زموږ ځان له سال له ته خبره خبره کې خو دیږي کې یوسف علیه السلام د هغوی ته پوه شو سي چلې تاسو هغوی ته ډېر متاثره شو، ته وي موږ ته خوب تعبیر و ته موږ ته ډېر ښه سړی ښکاري. قال یوسف علیه السلام لا یأتیکما طعام ترزقانی، نبرازی تاسو ته خوراک چې درکړی کېږي تاسو ته هغه، الا نبأتکما بتأویلی، مگر خبر به درکم تاسو ته په معنی د دې، قبل ان یأتیکما مخکې د دې نه چې راشي هغه تاسو ته. سبحان الله، چې د چا غلطه عقیده جوړه نه شي لکه دا مشرکان چې کومې دوه معمولی خبرو سره عقیدې خرابي، دوی دا نه مني کرامت یا علم یا نبوت، خو چې څه ورته ښی او په هغې کې څه خاصیت وي. وګوره علم الغیب شتي نه د بزرګانو سره د اولیاء الله سره، نو ځکه دا خبره وکړه. ذلكما مما علمني ربي، دا دغه وحي نه دي چې خولې دي ما ته رب زما. اشکال ختم شو که چا په ذهن کې دا راځي داسې علم الغیب څنګه هغه به د دې خوراک دوی ته ویي چې تاسو به دا راوړي، هغه الله را ته خولي. دویم دا چې د علم د تعبیر دا چا ماته خولی دی، وایي دا ماته الله خولی. سبحان الله، دا موقع نه فایده واخیسته دعوت یې ورته شروع کړو. اوس یوسف علیه السلام ته پته چې دوی ماته محتاج دي، عبدالله لازم دا تعبیر غواړي، او بغیر دې تعبیر د ورېدو نه دوی نه پاسېږي راشه. یوسف خبرې توحید ورته وکړه، او دې صحیح مسلمان. مسلمان کې اولنۍ صفت دی چې داعی، داعی الله، الله طرف ته دعوت ورکوي. دعوت داسې خاص نه دی چې صرف په دره مولوي صاحب کاری او شیخ صاحب کار به تاسو ډوډۍګانې خورئ او مزدوریانې کوئ او بس. داعی الله هر مؤمن کې دا صفت پروت دی، خپل وس مطابق هر سړی به کوشش کوي. وړه مسله ته معلومه ده بیانوه، غټه ته معلومه ده بیانوه. دویم په دې مؤمن کې دا صفت دی چې دی هوښیار، هوښیار دي چې ګوره یوسف علیه السلام څنګه دې موقع نه فایده واخیسته.
دغه شنکار بکې حالات ته وګوري کله دې سره اوس ما موقزم اغستې شم ما ته موقع ملوې دی شي بس دغه موقز یې کول نه دی پکار یوسف علیه السلام ته چې کوم علم چې الله ما دره کړ دې ګورې سینې را کړې ولي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله يقينا ما بريخي دي دين دي قوم چيمان ندري بالله وهم بالآخرة هم كافرون وغيد آخرتنا منكر دي واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب او تابعیم زد دین دا پلارانو زمان چی ابراهیم و اسحاق و یعقوب علیهم السلام دین دا باز وی ویتا سپنگ من رد کوی چی دا خلق دا پلار نکا پلار پسی روان دین دا گورو یوسف علیہ السلام پچا پسی روان دین پا پلارانو پسی روان دین ویزی روانی ملت آبائی دا پلار نکا پا دین پسی نکا منگ دا پلار نکا پا دین پسی لارشو نکا ما دنیا ورانشی نو دا غی بیا یوسف جوابونه ولې نه ته خو د دې پلارانو ته وګوره د خپل تم وګوره کنه او خو دې ته وګوره هدا پلاران څوک دي ابراهیم اسحاق یعقوب درې واړه پیغمبران دي هغه یوسف په دوی پسې روان یعنی دوی ته چې کوم وحی شی به پسې روان نه ته پسې پسې روان دویمه ده د پلار نیکه تابعداري کول په حق کې د ښه کار دی چکه لستاپ لرنی که په حق نو به خو مضبوطه د غلار رونیس په دې مرانی چې زمو پلرنی که په دې په دې رونیس چې د حق لارو نو به به ستاپ لرنی که مرلو منسکي دا غوی پلارم ته روان شو نو هیڅ خبر نه یوسف علی السلام پلرنی که پلار روان دی خو پلرنی که موحدین دي نو دغه څنګه ستاپ لرنی که موحدین او متبعین د رسول سم د طریقې نو زه دا غوی پلار ته چا مونږ کړی و تاسو غوښ تلیفون بعضی کو چې ستا پلار نیکه د قران او حدیث خلاف کوي ته بیا مو زر پلار دی کله رانیسه ما کان لنا ان نشرک بالله من شی جایز نه دی زمونږ لپاره چې شریکان جوړ کړو د الله سره شی ذالک من فضل الله علینا وعلى الناس دا توحید احسان دا اللہ دے بمن بانی او بخلق بانی ولیکن اکثر الناس لا یشکرون مگر دیر دا خلقنا شکر نو باسی یا صاحب السجن اے دا جیل دو ملگرو سمرا خوش اخلاق انسان او داعی چی دے چلا اللہ طرف دعوت ورکے دا اخلاق مزداری چلا خلق تا متاثر شی مسوم رخ کوله دا واز یو ته کوی د جیل دو ملګرو ملګرتیا اوسره جوړ شو ګوره سوم رخ کولی خبره وته کی ارباب متفرقون خیر ای معبودان دیر چې جدا جدای غور دی ام الله الواحد القهار کلا چې یو دې زور ور دی اسی تاسو وایزا یو سره شل بیزی شو بوتان ته پروت ته ودا جدا جدا معبودان دی سره یو الله ته پروت ته مده غوره نشو ود الواحد القهار اغه الله جو یو د زور ور دی ما تعبدون من دونی الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم بندگی نه کوي تاسو سوا د الله نه مگر د دې شنو مونږ چې خدای غته سو پلاران استاسو ما انزل الله بها من سلطان نه دې نازل کړ الله په دې باندې دلیل ان الحكم الا لله نشتي واک او اختیار مگر صرف د الله دی امر الا تعبدوا الا اياه حکم کړه دې چې بندګي مکوې سوا د غنا ذالک الدین القیم دا دین مضبوط دی ولیکن اکثر الناس لا يعلمون مگر ډیر د خلکو نه پویږي
يا صاحبي السجن اما القرود جيل اما احدكما فيسقي ربه خمرا هرچ یو استاذونه دې نسکی به په خپل مالک باندې شراب دا کم یو دی هغه ساقي رنګور چې نه جوړول و اما الاخر او هرچ دا بل دی فيصلب نو پانسی بکړې شي فتاكل الطير من راسي نخري بمرغان د سر ددنا قضي الامر الذي فيه تستفتيان فيسلك لي شيء د اذكار چې د غيب بارکي ته پوښونه کول تاسو وقال للذي ظن انه ناج منهما او يوسف عليه السلام وكستا چ یقین کو یوسف چې د بچکی دن کې دې د دې دوانو نه کم یو ځکه ساقي چې شراب ووسکی دته و اذكرني عند ربك یاد کما په دربار د مولا خپل کې چې تذکر وک چې دې یو کسته په جیل کې ډیر وخت نه پروت فانسى الشيطان ذكر ربي نهیر کو داغن شیطان یا دول داغ خپل مولاتا یو مطلب داری یو مطلب داری چی یعنی شیطان دا کس نا دا خبر یه رکلی چاگ خپل مولاتا و خپل مالک تا دا خبر فلبیث فی السجن بضع سنین نو ایسار شو یوسف علیہ السلام بجیل کی یوسو کالا تذکیره و نشوالتا اچھا تے چویلو جمع تذکرہ بو کہ داخل شیطان دا خبر یہ رکھو بچہ سوخ بعد خوب ہوئیو اللہ سبحانہ وتعالی جی چل جوڑی کنے نو سنگ دے لرینا دا خبر رتاوشی سنو لرینا دا خبر رتاوشی طول خبر دیر پار جوڑی چیو یوسف علیہ السلام دا سن روزی دا جیل نروزی وقال الملک اوی بچہ إني أرى سبع بقرات سمان يقينا زبخوب كينما وغوغان چاقي يأكلون سبع عجاف شخري أغيل را وخواري وسبع سنبلات خضر أو وغي تكشنا وخر يابسات او نور ووگی وچ یا ایها الملأ افتونی فی رؤیای اے دربار والو خبر را کی ماتا ببارد خوب زما کی ان کنتم للرؤیا تعبرون کی تاسو د خوبونو تعبیر وستون کی خوب ولی د مصر بچا چې وچ نهر دی او داغین ووت چاقی غواگانی رووتی بیا پسی ورپسی سو رووتی ورووتی خواری دی خوار غواگانو دا چاقی غواگانی دا او خوری حتی شاید دا مولی رو چی ووت تازه وگی دا ووت وگی داغی دا زن سر تاو کرو واغی او خوری دا قوم دا مشرانی را جمع کرو ویلی دا خوب خوص ناشنا اون تا گیره جادوگرانی را جمع کرو ماهرانی را جمع کرو تاسو دی بارا کی قال وهو توي اضغاث واحلام دا قد ود خوب ندي وما نحن بتاويل الاحلام بعالمي او من غني وبتابير د خوب نو پوي دنكي او يس قد ود خوب ني لو دي جور خوب دي كنت علم التعبير جي دي لو دي جور علم دي نن سبا ته خلکو ټوګه جوړ کړی ده په دې مبارک کوم خبري شروع کړه خبره ډېره تفصیلی ده خوب پدریقی پدری قسمې خوب پدری قسم یو چې هغه د الله تعالی طرف نه وي هغه چې استاد زلم مطمئن هغه به ته یادي د خیر خوب دویم هغه شیطانی خوب دا ګډوډ خوبونه چې اکثری د شیطانی دریم حدیث النفس یعنی چې تر شپې څه سوچې کا به تر خوب کې راځي نو شپې چې کوم سوچې به خوب کې راځي دا پرې دوه شیطانی خوب چې کوم دی
دا چاته مبین ہو او چې خخو بینی نو هغه سړی ته بیان کړي چې ته د پته چې دی زما ملګری دی هو مهین دی او بله دا چې اهم نقطه چې دی خوبونو له ډېر زور هم ورکوئ ډېر نو سړی بل څه کار نه وي خو ماران مې ولیدو او منګکان مې ولیدو او میان مې ولیدو اوبه مې ولیدې او پلانې روانو او پلانې دقه د خوبونه خوب جملهی خوبونه دې له دومره زور هم نه ورکول په کار کر نه کله داسې خوب ته ویني چې یاره دته داسې جورون ته ښکاري ښه صحیح ده ته باقاعده یاد دی د هغې معلومات وکړه خو معلومات هم د هر چا نه مه کوه که چې د پوه سړي نو ځکه چې د خوب خپل رموز وي تعبیر د خپل علم وي چې هغه ډېر ناشنا علم دی هر څه ته پکې ګوري د حالاتو مطابق به دغه سړي له جواب ورکوي نن سبا چې تجارت جوړ شوی دی پټي باندې بنای شي ټلیفون به در شي ہاں جی سی چل ما خوب ادھر دیسی بس دیسی دیسی به کیږي او داسې نه خبر هم نه وي دا علم پخوا هم نه وي تللی او دا علم دومره چا سره شتیم نه وي چې علما دې له دومره دغه نه ورکوي او دومره وخت چا سره نه وي اوس مثال کې سړی علم کې د قرآن حدیث موږ چې د قرآن حدیث خلکو ته بیان کوي تفسیر بیان کوي د حدیث بیان کوي چېرته د فقه مسائل بیان کوي چېرته د رسول زم سیرت بیان اوس دا هر څه پورې دغه علم پورې ونښلو چې که دا دې ولیدو چې دیسې وي که دا دې ولیدو دیسې وي نو خیر په هغې کې ډېر دی که خیر په دې کې ډېر دی خیر په دې کې ډېر دی نو تعبیر کېږي د خوبونو دا یو علم دی چې الله سبحانه وتعالی یوسف علیه السلام له ورکړی نورو پیغمبرانو هم ورکړی خدای دا مطلب نه لري چې یو ته به خوبونو پورې ونښلی او دویم دا چې هر چا نه تپوس هم مه کوه یو سړی ته سب یقیني چې او دا سړی پوه دی په دې باندې خو دې سره به علم وي دی به د هغه نه تپوس کړو دا ډېر ناشنا علم دی ځکه یو علم نه یو کس تپوس کړو چې ما خوب لیدلی دی اوږد خوب یې بیان کړو بایکې لنډه ده چې د اسمان نه اور راغی او زموږ په دې کور ولګېد ټول معلومات چې دغه وکړو بیا ولغه جواب ورکو چې ستاسو په کور باندې به برکتونه نازلي بیا به څه وخت باید بل کس راغی او ته وویې ته ما هم داسې چې دی نه خوب لیدلی دی او د اسمان نه اور ټول معلومات چې وکړو بیا چې ستاسو کور به تباه کېږي او په دې به عذاب راځي دا کسانو ته تپوس وکړو چې ناشنا خبره یو ته یو شان بل ته بل شان دواړو خوبونه یو شان وی دی اورین چې دا خوب لري ماته معلومات وکړو نه هغه موسم د جیمی او د جیم چې دا خوب لري دا موسم د وړي له وړي کې چې ور راځي دا عذاب وي او په جیمی کې چې ور راځي دا سي دا رحمت دی دا شان ما ابن سیری رحم الله بشو کسرا وی ما خوب لري زبان ګو ما وی ته به حج لږی ابو الله وی ما خوب لري زبان ګو وی ته به غلا کی اخر یې حیران شو چې داسې څنګه ته به غلا کې او ته به حج لسې هغوی دا اولنی نیک سړی و خو نیک سړی و نو بانګ سوچ ما هغې ته وکړو چې الله سبحانه وتعالی ابراهیم علیه السلام ته ویلو چې ته خلکو کې اعلان وکړه چې دا خلک حج له راځي نو دی به حج له ځي دا دویم چې دی نه ده ته چې ما وکتو دوی چې زه بانګ وایم نو ما ته هغه اعلان رایت شو چې یوسف علیه السلام وروڼه چې کله ورلو نو یو آواز کوونکی اعلان کوونکی اعلان وکړو چې د بادشا سي پیاله چا پټه کړې ده ځکه چې د بیدي نه دی په بنګونو باندې څه کوي د دې شکل ته وګوره د دې هیئت ته وګوره دې له بنګ سره څه کار دی نو دا خپل یو علم دی حالاتو ته به وګوره دا خو داسې نه چې بس راځه او کړپ او تعبیر ودره وبس او هر سړی پورې نښتي خا وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين صفا خبر ورته هغوی وکړه چې یاره موږ دا تعبیرونه نشو کولی دا خو کولای هم نشو ځکه چې ډېر جوور خوب دی که نه وغواګانې دي ښه سربیه وغواګانې دي وچې او دا وچې را لګي او دغه ښه غواګانې خوري او ډېر جوور خوب دی دی خو سو معنه را ویسته غواړي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا
يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. وقال الذي نجا منهما او يا كتش بتشيو ددوانونا والذكر بعد أمة او رياد شور تدا خبر سمو دور استا انا انبئكم بتاويله فارسلون زب خبر دركم تاسو تا بتابير ددي خوب خوما ولي گئي چه تمو لگي جيل تمو لگي جيل كي وزوان در اغنى بدي تپوسكو يوسف اي يوسف ايها الصديق دير رشتنيا اواز وتم دي سوك اول وتسوي ايها الصديق اغا علماء دغا باكوال دغا وچت اخلاق اغا بجيل كي مشهور شيو نيك سړي نيك سړي كده بجيل كي كده بحري ده بخپل خوينو باندې معروف چې څنګه ورننوتو ايها الصديق رشتني بل دجی هغه دجی د کوم تعبیرونه ویلو یوسف رسول الله رشته شوی دی په یقین مضبوط شی جره د سره په علم پوی همدغه شند د سره شی و چې دی وته نبی به بچا سیم له سره جوړول هغه له شراب جوړول ورغه هغه ته आवाज وکاو او ته سوي افتینا فی سبع بقرات سمان تعبیر خایا منتا وبار دوو غواگانو سربو کی یاکلون سبعون عجاف چخری غیل رو خواری و سبع سنبولات خضر او وگی تکشنا و اخر یابسات و نور و وچ لعلی ارجع الى الناس لعلهم يعلمون د دې لپاره چې زه واپس شم خلکو ته د دې لپاره چې دوی پوه شي دا ته پوه شي د هغه نه وکړو یوسف علیه السلام تعبیر ورکو چې د دې وو چاقو غواګانو نه مراد وه زرخیز او تازه کلونه دي سم بارانونه به کېږي او ځمکه به تکه شنی او بیا دا وه خواري غواګانې چې د وو وچ کلونه دي یعنی په دې زرخیز کلونو پسې به وروسته کم کلونه راځي وچ کلونه به راځي باران به نه کېږي نو حالات به خرابېږي بیا غوله تعلیم هم ورکو صرف تعبیر ورته ونه وي تعلیم ولا دا ورکو چې دوی دې داسې کار وکړي چې د قحط د زمانې دپاره غلط تیاره کړي بیا ولدا زیری ورکو چې د دې وو وچ کلونو نه بعد به څه راځي بارانونه به راځي ښه ډېر د الله رحمتونه به نازلېږي په ملک کې به میوې انګور زیتون د هر څه به ښه ډېریږي نو دغه خبره الله کوي قال تزرعون سبع سنين دابا ويوسف عليه السلام كروند بكويتا سوكالا برلپسي فما حصدتم فذروه في سنبلي نواغا چلو كيتا سنو بريد يغا بوغو خبلوكي إلا قليلا مما تاكلون مگر لك داغين چي خريتا سو زانت لك روالي ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد بأبرازي ورسول دين وكلنا سخت يأكلن ما قدمتم لون شو بخور يا غلا شي مخي جمع كريد تاسو داغي دبارا إلا قليلا مما تحصنون مگر لك داغين تاسو يساتي دبارا دتخم ثم يأتي من بعد ذلك عام بأبراش رسل غنى ديسكال فيه غاث الناس شباغيك بباران نكيك بخلكو وفيه يعصرون وباغيك بخلك ميوي نچوڑي ميوي چه نچوڑي
جوس تی تیاری شربت تیاری خو میوی بڑی ریشی وی دا خوب چی دغه ووره دو بچا ووره هغه ډیر حیران شو دی تعبیر ته بیا دا طریقې چې تو خو دین ډیر متاثر شو وقال الملك اتوني بي او بچر ولي متا دی فلما جاء الرسول وهر كلا چراغ يوسف عليه السلام تستعزم قالوا وورت يوسف عليه السلام ارجع الى ربك وابسل شيخ بالمالكتا فاساله ما بال النسوة التي قطعن ايديهن نتبوس كداغنا چي سحال دي داغ خزو چي بريكري ولا سنخبل ان ربي بكيدن عليم یقینا رب زما په چلونو دا غوی پوه دی ولی دې سی وی چې زما پاکی بیان شي صحیح جیل نه خبوزم خو سبا له خلک وی چې سزا یې تیره کړه او راووت نو یوازې د جیل نه وته مقصد نه دی د جیل نه وزمه او چې دا ومنلې شي او خلک ومني چې یوسف علیه السلام دغه کار نه دی کړی د باغ باندې بهتان لګېدلی دی قال وی باچا خزوته ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه سدي حال ستاسو كلاچ مطالبه کړي و تاسو د يوسف عليه السلام نه په باره د نفس داغه کې قلنا حاش لله ويغوي پاکي د الله لره ما علمنا عليه من سوء نه يو پوښي منګ باغ باندې د بدکارينا نن نو دې موږ خصه پاګوي کو چې یوسف علیه السلام کې غلط سنو قالت امراه العزيز الان حصحص الحق وي خزيد عزيز مصر وسخخ كار شو حق انا راودت عن نفسي ما مطالبه کړي و د دن ببار د نفس د دکی وانه لمن الصادقين او یقینا دی خامخا درشتینو ندی ذالک لیعلم انی لم اخنو بالغیب دا اقرار می دا دید پاروکو چی پوشی دی چی یقینا ما خیانت ندی کڑی دا دا پا غیب والی کی وان اللہ لا یهدی کید الخائنین او یقینا الله انک بیا بی مکر د خیانت ګرو دیز کی مفسرین دو رائے دی یو د چې د خبر د عزیز مصر د خزیره و ځکه ما د اقرار وکړو دوی ما خبر درځي د خبر د چا ده یوسف علی السلام و دا خبر می د دې لپاره دیز تر ورسوله چې د عزیز مصر تم په تورې چې ما ګورې د سره خیانت چرته نه دی کړی نما دلس دوکه ور کړي و ما ابرئ نفسي او ز پاکي نه بيان و ما د خپل ځ دا وینه یا د عزيز مصر د خزيره او یا د يوسف عليه السلام د کدي يوسف عليه السلام وینا شي نو د يوسف عليه السلام جزيره جدي سي خبره کوي و ز خپل ځن پاکي نه بيان و ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي یقینا نفس دیر حکم کون کې دی په بدی سره مگر هغه چې رحم وکړي رب زما باغی بانی دا نفس خود کار دی اماره بسوء چې سړي ته بد کار خیسته کوي ان ربی غفور رحیم یقینا رب زما بخون کې رحم کون کې دی بچا سیم ته پته ولګی چې یوسف علی السلام صبر والا استقامت والا پاک دامنی والا انسان دی بل ډیر پو انسان دی ډیر خیر انسان دی نو ډیر اوچت مقام یې هغه ته ورکو او یوسف علیه السلام د مصر د باچا خلیفہ او نائب جوړ کو په تو ټول کې چیرې دا سړی دومره اوچت سړی دی نو دغه مقام یې ورکو وقال الملك اتوني بي استخلص لنفسي وي باچا را ولي ما ته دي چې خاصي کم د پاره د خپل ځان ما سره وي
فلما كلمه نوحر كلا يجي خبر وكلي دا غسره قال إنك اليوم لدينا مكين أمين ويبي يقين أنت ننرز من بنز مرتبي ولا أمانة قري غلط من سبي ولا ورك أو ده مملكة بمشارانو كده يوتن لوري لتوادك له الله سبحانه وتعالى جي تعالى كامي أبي ورك بجيل نيرو يستو أو دي جي تيرو يستو أو سليب الجيل نيرو نيرو يستو بلكي حكومت كي غلط من سبي ولا ورك ابي اغوي نخبل تربنا ليوچت انسان لورچي لغد توادك قال اجعلني على خزائن الارض ويغا مقرر كما بخزانو دزمك دمصر اني حفيظ عليم يقينا زساتن كيبو ويم بنظام چلولو التا خوب اغا يادوتك يعني جديسي حالات بمصر روان دي بچا سیب ته وی چې سید خو ما په دې خزانو مشرکا په دې کې زما تجربه ډیره ده بل د دې ساتون کې انسان امانت ګریم نو په دې کې دا فائدره وته چې یو سړی د خپل ځن هغه صفات بینول شي چې کوم باغ کې خصوصا چې په یوزي کې ضرورت وي نو دې ځګه سپا خبر وکړو ما کې دا د خوښتي دا د صفات په ما کې شته دا په دې چې دا زیب نور نه اهله ونه نیسی نو چې هغه ونیسي د هغې نه ښه خو دا دی چې یوسف علیه السلام هغه ور مخکې شی ونیسي وکذلک مکنا لیوسف فی الارض او دغه شان زه ورکړی و موږ یوسف علیه السلام ته په ځمکه کې یتبوؤ منا حیث یشاء چې د ځای نیوو د هغې نه کوم ځای چې به یې غوښتو نصیب برحمتنا من نشاء رسو منگ رحمت خبل چال رجی والو ولا نضیع اجر المحسنین او نبربادو منگ بدل دخست عمل کون کو ولا اجر الاخرت خیر للذین آمنوا وکانوا یتقون او خام خواب بدل داخرت دیر غرد دا پار دا کسانو چیمانی را ولده او دوی تقوا والا د مصر په ځمکه باندې وکاله خپ ورب بارانونه وشو ځمکه تکه شنه شوه او غلي سیمې ډېرې شو یوسف علیه السلام مړ وکړو چې د هر خار نه به غله دې خار ته راوړې به وکاله بعد مصر او خوش علاقې چې شام سم قحط راغی نو خلق د لری لري نه راتلو چې خپل ځان د پاره او د بچو د پاره سوې سي غلې وې سي دغه د پته وا چې د مصر په خزانو باندې چې کوم مشر او کوم انچارج د نغړې را غلې جمع کړې د یوسف علی السلام ادي وو کړو د پاره خته یې کړو په دې راتلونکو کسانو کې د یوسف علی السلام وروڼه وو چې دا د خپل پلار یعقوب علی السلام د فلسطین نه را لګلو چې تاسو لار شي تاسو غلې را وړې او د دې قافله کې څو کسانو لس کسان وجاء إخوة يوسف او رال الرنا د يوسف عليه السلام فدخلوا عليه نورنا نوتو باغباني فعرفهم نو بجندل داغوي لرا وهم له موكرون وغيد دلرنا شناقنون كيو دا یوسف علیہ السلام خوب بیجنی چیدہ زمارونی دی خواہوت پتہونی لگی دا ولما جہزہم بجہازیم او ہر کل چی تیار کو داغوی لرسامان دا سفر داغوی قال اتونی بی اخی لکم من ابیکم اوی آغا راولی ما ترور استاسو دپلار استاسو نا په خبرو خبرو کې او دې په موږ باندې حالات ډېر بد دي او په ملک کې قحط راغلی دی موږ پلار را لېږلو خاو سوغ نه یسې تاسو او موږ خو خپل لس یو بل نه یولسم وي هغه کمیزي کې دی هغه د پلار سره دی
خانو سیدك زب هو ګورم زه تاسو رښتینی کی تاسو دروځنی د غیوب را ولې ماله الا ترون اني اوفي الكيل عينين تاسو يقينا زبر كوما بمانا وانا خير المنزلين او زغورا ملمستيا كونكن يما سور اكرام ويما ساسوك فان لم تاتوني بي نكران وسط اسوغا فلا كيل لكم عندي نبيس بمانا تاسو لرا زمان سرا ولا تقربون نبرا نجديك قيمتا قالوا يا وي سنراود عنه أبا زردتي خبر بوكو من داغ بباركي دبلار داغ سرا يروي دزان سنيشو دبلار سرا بولا خبر بوكو زكي جي دي مخكم يورور زي كده نو دو بخ پزانم پو دي چرك بلار تمنگوي نو گرانه ده خواهد اوی جزا سیده منگو پلار سر خبر اوکو وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ وَيَقِينًا مَنْغَ خَامَخَا دِسِ كَوْنْ كِيُو یوسف علیہ السلام دے خبرو خادمانو تووی وی دوی دا کم رقمی چرا وڑا پیسی را وڑی دا غلی دا پارا دا بوتا با دی سامان کے واپس کری جی دوی بیا راش اسنی جی پاتی شی وقال لفتيان جعلوا بضاعتهم في رحالهم او يا خادمان اخبلتا واتوي مال د تجارة ددوي ببارونو ددوي كي لعلهم يعرفون هذا دي دفارة دوي بيجني اذا قلبوا الى اهلهم كرجي وابشي دوي اخبل كروالوتا لعلهم يرجعون دديد بارج دي واپس راشي فلما رجعوا الى ابيهم نهر كلت واپس والبلار فلت قالوا وي يا ابانا ابلار زمنگا منع من الكيل من كريشو زمنگنا بيمان دراشن فأرسل معنا أخانا نوليغ منشر رور زمنغا نكتل بيمان براولو وإنا له لحافظون أو يقينا منغا خام خاد دي فازت كون كيو ويكا منغا بن يامين زان سرا بونتونو غلبا نمي لأي خدای موږ سره پریده او موږ ته سره لوس کو چې موږ به د خیال کو قالو یعقوب علی السلام هل آمنکم علی اعتبار نکوم پتا سو د ببارک الا کما امنتکم علی اخی من قبل مگر لکه چې اعتبار می کړی او پتا سو ببار ضرور د دکی مخ کې د دنه یو پر مو اعتبار کړو دغه نتیجه ما ته میلاو شو فالله خير حافظا نو الله ډیر غره حفاظت کوون کې دی او هو ارحم الراحمین او هغه ډیر رحم کوون کې دی د رحم کوون کو نه القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.